नंबर 7 के बाद मूंगे एडा फोटोशॉप हेलिंग ब्रश टूल और पिच टूल जिक्र को देता हेलिंग ब्रश टूल वेशी और हेलिंग ब्रश टूल मूंगे इमेज जो खास पोर्शन क्लोन कोल ला पार इस्तेमालो और दे सारा इमेज रिपेयरिंग होम पर ये टूल बानी की देशी दे के जकम दन टूल लगे तो पिच टूल वेलेशी और पिच टूल हेलिंग ब्रश टूल पशान क्लोनिंग और इमेज रिपेयरिंग कई खुद की यो कार दे आगा सिलेक्शन मुताबिक थे शिकल मूल तो सिलेक्शन वर्क कुन आगे मुताबिक बदी इमेज रिपेयरिंग या क्लोनिंग कई और सिलेक्शन भी बखपलम को लेशी और कम सिलेक्शन टूल सी दागे पुजरे के जर्मन सिलेक्शन को और पे पिच टूल यूज कुन दैट्स आल्सो पॉसिबल दौड़ द पारा शॉर्टकट की जेदा और कल चियो टूल बल टूल बानी चेंज को मुनदा वक्त शिफ्ट जेट शॉर्टकट की इस्तेमाल टूल पैलेट ना हेलिंग ब्रश टूल या सिंपल कीबोर्ड ना जे की हेलिंग ब्रश जिसंग मूंग एक्टिवेट को दी मूंग सरा द किस्मा ब्रशिंग की यो सोर्स ब्रशिंग बल पैटर्न ब्रशिंग सोर्स मतलब है जो इमेज जो एरिया दोबारा बज के क्लोन कमा और पैटर्न मतलब है कि एडा फोटोशॉप जिसमें पैटर्न नहीं लगा बखपल इमेज बानी फिल कमा क्लोन लंबे पैटर्न जिसको पैटर्न लपारा मूंग सरा सोर्स लपारा मूंग सरा दा पकड़ी ची मूंगा यो सोर्स डिफाइन को मतलब दा चीज मूंग कम एरिया क्लोन की जो से मचे दा मख जे दिल तक क्लोन ची मतलब दा दा मख दिल तबिया दोबारा दिल तराशी दे पारा मत बक्का जी दा एरिया पहले से डिफाइन को मचे जमा दा यो सोर्स से नो सोर्स डिफाइन को पारा मूंग सरा शॉर्टकट की दा alt प्लस सिंपल वन क्लिक बद्दा का बजमूंगा सोर्स डिफिकेशन भी जलतना सिंपल आल की और वन क्लिक बस और दिन पस चिकम दे सिंपल उस ब्रशिंग चिकला जो क्लिक पर रमानो जमा क्लोनिंग में मुकम्मल शी उम्दा आशान के चले जाएं कि दाली क्लिक चिकम दे इमेज ने बिल्कुल खत्म कम दिलता न दा एरिया क्लोन कमा डिफाइन में कम और दिलता दीवाने बे क्लोन कमा दिलता न दा एरिया डिफाइन और सिंपल दीवाने क्लोनिंग उसलानी दा सरम राजी चलबो कुछ दावा बिया वाला दिलता न उस जगह एरिया चिकम दम सर बिल्कुल क्लोन शा चिकम लिखल होगा खत्म शो उस एडा फोटोशॉप चिकम दे हेलिंग ब्रश टूल पर जरिए बांधे तन ये स्क्रीन होम जोड़े कचे दा एरिया जो जल ब्या वाला मदल तना एज ए सोर्स और तना ब्या जो जल ब्रश कम दल तना दा एरिया मा सर उस जोड़ा शो और उस पर स्क्रीन शांत राजी जेम चिना मा त स्क्रीन में जोड़वा दा चलो के चिकम दे दा कलर रिप्लेस के चिकम बैकग्राउंड कलर दे दा दे क्लीन क्लोन एरिया बानी रिप्लेस कर देता ना चिकम सोर्स से द एरिया डिफाइन और देता ना सिंपल क्लोनिंग उस पर स्क्रीन ने जोड़ी उस पर सिंपल लाजी ऑप्शन बार की दी पारा मुसरा ब्रश लपारा मुख्तलिफ किस्म के ऑप्शंस दी टूल नडुंबे डायमीटर दे डायमीटर मतलब है कि ब्रश साइज बसुम रवि जो कम ब्रश मूंग जिसको दे साइज बसुम रवि दा साइज देता ना मूंग बिल्कुल एडजस्ट को ले शू या किसी देता ना एडजस्ट को देता ना मूंग डायरेक्ट ये वैल्यू डिफाइन को सपोज मा 50 डिफाइन को दिलता ना मा सारा 50% बाने दिलता ना दा ब्रश साइज एडजस्ट शो कशे दा तरीकम नहीं सारा इस्तेमालो नमू सारा शॉर्टकट की दा यो चिकम ब्रैकेट था ओपन ब्रैकेट डिक्रीज द ब्रश विड्थ दा चिकम दे दा ब्रश साइज का मोल दा पारा और उम्दा का शान चिकम क्लोज ब्रैकेट दा साइज या तो दा पारा उम्दा का शान कचरे मूंग उस साइज वर्कआउट को कीबोर्ड ना ओपन ब्रैकेट बांधी और ब्या साइज को क्लोज ब्रैकेट बांधी मिलता ना ये एरिया डिफाइन उस कचरे ते चिन्ह मात रिप्लेस करने बकार मात दस बल शान स्क्रीन बकार दे जो बेहतरीन किस्म की स्क्रीन मात बकार दिलता ना मोड था और मोड की स्क्रीन दिलता ना वाला उस पर ताका मखके स्क्रीन ना खस्ता स्क्रीन जोड़ेगी
دلته نه دا ایریا ډیفاین او سمپل دلته نه برشینګ بس څنګه کلیک پرېږدم یو سکرین به جوړ شي. اوس دې داسې پته نه لګي دا ایمیج دی کې کلون شوی دی یا که چېرې دا ایمیج دی کې مخکې نه و. همدغه شان دی کې چې کوم هارډنس دی، هارډنس مطلب دا دی چې د برش هارډنس به څومره وي. چې کله هارډنس بالکل نه وي نو چې کوم برشینګ کېږي نو هغه بالکل سموث راځي، صاف شانته راځي، او کله چې هارډنس موجود وي نو بالکل هغه بیا سموث نه راځي او هارډ شانته راځي چې کوم سایډونه وي. دلته نه 0% باندې چې کوم دی ما سره هارډنس دی او دلته نه اوس پیټرن اخلم. پیټرن مې واخیستو، کوم پیټرن زدا یو پیټرن به والو. دلته نه څه وکړه دا کلر ریپلیس کړه، سکرین مه جوړه. اوس ما سره څه شی دی هارډنس دلته نه بالکل ما سره 0 دی او دا یوز کوم زه. نو چې کوم سایډ دی دا بالکل سافټ شانته راځي. که چېرې دا ویلیو لږه زیاته کوم سپوز دلته نه ورکومه 60. اوس دې چې کوم سایډونه دا بالکل د دې په شان سافټ نه دي. که چېرې دا ویلیو لږه نورم زیاته کړو نو بیا موږ ته نورم څه پته ولګېږي. اوس دې مقابله کې چې کوم سایډونه دا بالکل هارډ دي او دې سافټ دي. لږ به زوم ان کو چې پته راته ولګي. دې کې همدغه برش لپاره یو بل شی دی چې هغې ته سپیسینګ ویلی شي. ښه دا چې کوم سایز دی د هارډنس دا دلته نه موږ شارټ کټ کې باندې کولی شو، شفټ پلس اوپن بریکټ او شفټ پلس کلوز بریکټ. دا یو شارټ کټ کې چې دا سایز کمی او دا شارټ کټ کې چې سایز زیاتوي. بیا هیلینګ شو جے او دلته نه سپیسینګ، دا دلته به سپیسینګ لګوالو. سپیسینګ دلته نه 1 دی زویم چې نه سپیسینګ ماته 40 باندې پکار دی. نو 40 او دنه پس انټر کړئ دلته نه کوم نو داټس آلسو پاسبل. خو کچې یو خاص ویلیو دلته نه بیا موږ ټایپ کوو. کم پیټرن یوز کړئ دلته نه پیټرن سلیکټ کا دا یو پیټرن ده. دا 20 باندې څه شي دی سپیسینګ دی. دلته نه زویم چې نه دا هارډنس به کم کو بالکل 0 او اوس به دا لږ نورم زیات کو. دا به ورسو 100 ته دلته نه نو موږ به بیا صحیح پته ولګي. دا څومره دي ترمنځ دومره سپیسینګ راځي. همدغه شان که چېرې موږ دلته نه لږ لاندې والو د دې دا به لږ کلیر کړو دا هسټري. دا پیټرن لاندې دا به وایي. دا څومره دا موږ سره سپیسینګ شو دی. نو سپیسینګ دلته نه موږ زیاتولی هم شو او کمولی هم شو. دې کې دویم نمبر چې کوم ټول دی پیچ ټول. مخکې ما خبره وکړه چې پیچ ټول موږ سلیکشن لپاره سلیکشن مطابق چې کوم دی هغه کلونینګ یا ریپیرینګ کوي. اوس چې کومه ایریا زه سلیکټ کړمه دا ایریا ما سره سلیکټ شو دلته نه. دا ایریا ما سره سلیکټ شو او دې کې دا ایریا زه کلون کوم. نو سمپل دا سلیکشن به راوالم او دې باندې به دلته نه ریلیز کړم. نو دا ایریا به دلته نه کلون شي. اوس مخکې ما خبره کړې وه که چېرې موږ سلیکشن د نور ټول باندې والو سپوز موو ټول باندې، مارکیو ټول باندې یا میجیک ټول باندې چې هر یو ټول سلیکشن لپاره دلته نه سمپل ایم شارټ کټ کې د مارکیو ټول لپاره دا ایریا سلیکټ شوه او دلته نه پیچ ټول او سمپل دی باندې دا شان دا ایریا ریلیز. دغه یو کلون شو دا ایریا. همدغه شان څنګه چې موږ سورس یوز کړو پیټرن هم یوز کړو چې دلته نه یو پیټرن سلیکټ او سمپل بس یوز دس پیټرن. سمپل دا پیټرن به یوز شي. همدغه شان ډېر سکرین شان جوړ شوی څه پته نه لګي. که چېرې دلته مونږ یو بل پیټرن سلیکټ کړو ښه ایډا فوټوشاپ کې صرف دا پیټرن نه دي، دې نه علاوه چې کوم دی نور پیټرن هم سره شته خو هغه مونږ سره دلته دې بټن باندې راتلی شي. دا دې نه لاندې دا څومره دي دا ټول پیټرن دي. دې نه دا پیټرن یوز کوم. دا پیټرن سلیکټ او دې نه پس اوکې. دا پیټرن خو مخکې نه سلیکټ پیټرن ټول دلته نه پس اوکې. دا پیټرن یوز کړه. دا پیټرن به یوز کړه چې کوم پیټرن سلیکټ هغه نه پس یوز دیس پیټرن. هیلینګ برش ټول لپاره موږ سره یو بل آپشن هم شته چې موږ د دې ایمیج چې کوم یو خاص پورشن دی دا بل ایمیج باندې هم کلون کولی شو.
خو امیج چې کوم موډ دی کلر موډ دا به یو شان وي اوس سپوز د دې امیج چې کوم موډ آر جی بي دی او د بل امیج هم آر جی بي پکار دی که چېرې د هغې موډ سی ام واي وي یا څه بل موډ وي نو هغې باندې بیا د کلونینګ یا ریپیرینګ نه کېږي دلته نه زو یو بل فایل اوپن کوو دا فایل او دنه پس انټر دواړو آر جی بي موډ دی دلته هم آر جی بي دی او دلته هم آر جی بي دی نو اوس بالکل زه کلونینګ کولی شم د دې امیج نه څه ایریا ډیفاین کوم هیلینګ برش ټول په ذریعه باندې شیفټ جے هیلینګ برش ټول اکټیویټ شو او دنه پس دلته نه یو ایریا ما سورس داخلو ناٹ پیټرن او سمپل دلته نه دنه کلر ریپلیس کمانډ دی که چېرې موږ ورته وایو چې نه نارمل سکرین جوړ کا نارمل سکرین به جوړ کړي